د شربت ګلې عکس یو ځل بیا په لوړه بیه وپلورل شو. نن درته د شربت ګلې په اړه جالب معلومات لرم. تمه ده تر پایه یې وګورئ او زما چینل درسره سبسکرایب کړئ. پولنډي شرکت دیسا چې یلدبولي یې په لار اچولې وه، پرون جمعه ورځ راپور ورکړل چې د دوی په بولۍ کې د افغاني شربت ګلې عکس په خورا لوړه بیه وپلورل شو. د شربت ګلې عکس د پولنډ په پولي واحد په 2,83,000 زلوټه واخیستل شو چې څه باندې $80,000 کیږي. د بولۍ جوړونې کمپنۍ دیسکا یونیکوم وایي دا بولۍ پین شنبه ترسره شوه، پکې د افغاني شربت ګلې عکس په لوړه بیه د پلور ریکارډ جوړ کړ. د افغاني شربت ګلې دا عکس لسګونه کلونه وړاندې د پېښور د کډوالو په یو کیمپ کې د امریکایي عکاس سټیف مککیري لخوا واخیستل شو او په نړیواله مجله کې خپور شو. د عکس له خپرېدو وروسته شربت ګله په نړۍ کې د کډوالو د یوه سمبول په توګه وپېژندل شوه. هغه مهال په عکس کې د شربت ګلې معصومه څېره، ژور لید او شنې سترګې خورا راښکون لري چې په څېره کې یې له ورایه د کډوالو وضعیت څرګندېده. له هغې وروسته شربت ګله په نړیواله کچه د کډوالو د یوې بېلګې په توګه وپېژندل شوه.